چار سده ترناب سیما چې په زرګونو خلک پکې آباد دي او د خپل ژوند د هلو ځلو ته دوام ورکړی دی. ولې دغه خلک د ژوند د بنیادي سهولتونو څخه محرومه دي؟ چار سده ترناب تر اوسه د ګیس د سهولت نشتوالي سره مخ دی او اولس په دې خبره مجبوره دی چې په ګرانه بیه ځان ته خشاکونه واخلي. خشاکونه هم ډېر ګران دي. دا په 300 روپۍ امن موږ له راکوي په کچه کاڼي باندې. نو ډېر غریبانه د تکلیف کو دا ګیس دلته راشي نمنګ د پاره بډې سہولت ټول دنیا لپاره سہولت دی، ټول کلی لپاره سہولت دی. کال 2008 کې په دغه سیمه کې د ګیس پایپونه خو خواره کړی شو، خو په 15 کال تیرېدو باوجود دغه سیمه ته ګیس ورنه کړی شو. آفتاب خان افتتاح د دې کړې و، 10 لاکھ روپۍ ورته منظور کړې وې، په هغه باندې کار وشو، خو د بدقسمتۍ نه هغه باندې کار سټاپ شو. زمونږ هغه ګیس دا 15 کاله وشو چې تر دې وخته پورې موږ ته هغه ونه لګېد. دغه خبرې ذمهوار کې یو خوا متعلقه محکمې دي، نو بل خوا د دغه سیمې نه وخت په وخت منتخب شوي سیاسي غړي هم دي. نو د ترناب دغه لپاره چې دی زه پړومبي په فرسټ دغه باندې چې دی ما اچولی دی، چونکې هغې کې زیات تر کار شوی دی او اوس پکې لږ پاتې دي. 4-5 کیلومیتر چې دی دې کې تر منځه پاتې دي، یو سر نه اوم شوي دي او د بل سر نه اوم شوي دي. دې کې مونږ ګورمنټ کې هم رالو او بیا څه په وجوهاتو باندې چې دی مونږ لږ دغه شو بیل شو، بیا به ان شاء الله دغه صدقه نه، چونکې دا د وفاق سره دغه دی، ان شاء الله زر تر زره کوشش پکو، ان شاء الله دا به دغه کوکم. په دغه لړکی ځای اوسیدونکو خیبر نیوز ته وویل زمونږ نه چې کم دی دا ګیس تقریبا په 2 کیلومیتره کې پروت دی، خو زمونږه بدقسمتي دا دی چې موږ ته څوک هم توجه نه راکوي. نو که مهرباني کوي حکومت ته دا ګیس میس راکیا نو د دې به ډېره مهرباني وي. د چارسدې ترناب سیمې اوسیدونکو په کلکه غوښتنه کړې ده چې هغوی ته د ګیس سهولت ورکړي شي، ګنې هغوی به په احتجاجي مظاهرو لړۍ پیل کړي. صدف افتخار، خیبر نیوز، ترناب، چارسده.